مجرمان تاسو نه یې، مجرم زما دا لور ده، د دې جرم دا دی چې دا معذوره ده، د دې جرم دا دی چې د معذورۍ په وجه د پلار او د رونو په کور کې ناسته ده، د دې جرم دا دی چې تر دې وخته پورې ستاسو خدمتونه لکه د مور کوي. اوس به زه دې له د دې د جرمونو سزا ورکوم، د دې کوره به رخصتوم. بس دا ډېر څه وي، ما ډېر څه واورېدل، اوس به زه ویم او ته به اورې. که دې یوه خبره بله داسې وکړه نو دا چبه به له تانو نه بار وباسم. فرق جنا خور صرف ستان دا، ستان دا بشو رور هم دا.